دی وای یاد عملیات افغان کمانډو ځواکونو د بهرنی ځواکونو په ځمکني او هوایی ملاتړ د دغه ولسوالۍ ګورګورۍ پاپین او یو شمیر نورو سیمو کې پیل کړي دي. حیات الله حیات چې د غبرګولي په 15مه د ملي امنیت ریاست کې یو خبری کانفرانس ته خبرې کولې، رسنیو ته په دې اړه معلومات ورکړل. هغه په جلال آباد ښار کې د ښوونځیو د تړل کېدو موضوع هم رد کړه او زیاته کړه چې یاد ښوونځي د اوړي رخصتیو له امله رخصت شوي دي. دې زیاتوي په هڅ کې مینې ولسوالۍ کې د افغان کمانډو او بهرني ځواکونو له لورې د ګډو عملیاتو پر مهال له سلو زیات مخالف وسلوال وژل شوي او عملیات لا هم دوام لري. هغه زیاته کړه د یادو عملیاتو پر مهال د وسلوالو مخالفینو ډلې مهم مرکزونه او پټنځایونه چې له مودو راهیسې پکې هغوی میشت وه هم له منځه وړل شوي دي. بیا وایي د ښوونځیو د تړل کېدو په تړاو چې کوم تبلیغات شوي، ښوونځي د هغې له امله نه دي تړل شوي او د ننګرهار ولایت په تودو سیمو کې 615 ښوونځي د اوړي د رخصتیو له امله رخصت شوي دي. دی زیاتوي چې د سړو سیمو 200 ښوونځي لا هم د زده کوونکو پر مخ خلاص دي او هیڅ امنیتي خنډ پر وړاندې موجود نه دی. په دې کې شک نشته چې هلته ګډ عملیات روان دي، هم د موږ د دفاعي او ملي امنیتي ځواکونو لخوا نه او هم موږ سره د غوڅ ملاتړ لخوا نه مرسته پکې روانه ده. څو ورځې کېږي چې دا عملیات شروع دي، غټې لاسته راوړنې لري. تقریبا د 100 نه اضافه د داعش جنګیالي له منځه لاړ دي او هماغه علت شوی تاسو ته به معلومه وي چې دو یو څه تبلیغات کړي وو د ښوونځیو د بندولو او د نورو دپاره. ولې زه د دې موضوع وضاحت ورکوم چې ښوونځي نن سر د نن نه رخصت شوي دي. په ګرمسیرو ساحو کې تقریبا 615 ښوونځي چې امتحانونه یې خلاص شوي نن رخصت شوه او فعلا د موږ 200 ښوونځي په سرتسیرو سیمو کې، په خوګیاڼیو کې، په چراګام، نازیان، د سپین غره په لمنو کې هغه نورمال شاګردان مکاتبو ته ځي. د دو دغه تبلیغاتو باندې به هیڅکله د موږ میړني ولسونه ونه غولیږي او د خپلو اولادونو د ښوونې او روزنې او یا د معرفت دغه دروازه به د هغو په مخ بنده نه شي. په ورته وخت کې د ننګرهار د ولایتي شورا غړي محمد ناصر کاموال په هڅ کې مینې ولسوالۍ کې د بهرني ځواکونو په ملاتړ د افغان کمانډو ځواکونو د عملیاتو هرکلی وکړ او هغه یې د امنیت د ټینګښت لپاره مهم وبلل. رئیس چې په د بالا ولسوالۍ کې د حکومت لخوا نه کوم عملیات روان دي، موږ چې کوم معلومات لرو هلته په کې ځایي خلکو ته مطلوب لوستې ده، ملکي خلکو ته پکې مطلوب لوستې ده. دې کې شک نشته ده چې ډېری داعش هم پکې له منځه تللي، خو زموږ هیله غوښتنه دا ده چې په دغسې عملیاتو کې د ملکي خلکو د تلفاتو مخه ونیول شي. نوموړي ټینګار وکړ چې د یادو عملیاتو پر مهال عملیات کوونکي ځواکونه باید د ملکي وګړو د ژوند خوندیتوب ته پاملرنه وکړي.